دنیا کې د برایو دا ګناہوںو یو جړړه ده چې هغه انسان نه کېم برباد ای او انسان دوزخ ته رسېږي او د دنیا ژوند مو له تباه کوي. دغه خطرناکی بیماری ته حسد ده. حسد عربی لفظ دے او پختو کے مانا دادا چی او سڑی پزلے کے دا سوچ کے چی دے فلان کی تدا حسن ولی ملو شیوی دا ولی نشتا دے چی دا نوی نخبا دا فلان کی مانا دا ولی دے دا عالم ولی دے دا عزت من ولی دے دے خلے جن ولی دے دیکھا ڈوڑے والے پورے دے پر ایسا کور کے والی اسی پر ایسا گاڑ کے والی اسی تمنی زوال نعمت عن المنعم علیہ کہ اللہ چاہ سرا احسان کرے دے او تدا اللہ دا احسانات و سوچو نہ کہے کہ داننے بے رخبا دے دا حسد دے در خطر راشے. حضرت نوح علیہ السلام سے کلا دا اللہ کا حکم کشتے جوڑا کرا اللہ و تا حکم کتیو کشتے جوڑا کرا پہوچ از مکی کشتے جوڑا نو قوم و پور خاندل وی من بوی چنا نا کوئی دے او دا اقل من ندی و خیار ندے گورے راشے خلق تیو گورے کشتے خلق اغز کی جوڑی چکم دے و بی دو مو پا غار جوڑا کی او مو پا کنارا جوڑا کی جدا ابو کی ورکت ہے ابو کی گرد کشتے وہ پہنچے نہ کرے اور یہ پہنچ از مکہ لگیا جی کشتے جوڑے دی توبہ کم دی سیلاب کم دی دریا مدہ مسید دا والا چوت پوڑی اور کشتے ہم دا چھے کشتے جوڑا چھے دیرہ بھٹا عظیم و شان بحری بیڑا اور چلوتا اللہ کی قرآن شریف کے اللہ فرمائی وَسْنَعِ الْخُلْقَ بِعَعْيُنِنَا کشتے جوڑا ہم دے چل خائے دا غیر طول نگرانی دا اللہ پا پل دماغ اشتیوا لگیا دید اللہ پا مدد اشتی قوم اور پوری خاندل اگوی ننتا سو خاندے اور رب برا چیمین بتا سو پوری خاندل خاندل دا خاندہ رستا سو روانا دا او مغا سو شوا اللہ و تا حکم کو ویشاو دریاب عبو تا حکم کو ویرا مرے گے او زمکی تا حکم کو ویدلان دنو برا در خوشورو کے دریاب سیلا را گے اور قوم غرق شو اللہ نوح علیہ السلام بچ کر وہ دے کشتے کا چکل سیلاب کو روکے دے دس اللہ دواؤ یا یدریو یا مرگلو علیہ نے پکے دے لینا کر اور اللہ و تعالیٰ کو مگو جی سمر دزم کے حیوانات دیو جو جوڑا دے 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 لینا کر وی اللہ دا بز سنگ را کی سم اور سنگ نبا اوپا سے گردم وی تاواز کاو باقی دمات کر جی سمر چرن پرن اولاد دے دزم کے حیوانات دی دا ٹولے را او دے پر کشتے کی او یو جوڑا ورد لنا کلا ما دے حیوانات دے او بل دشمنا رکھ دی لیکن اللہ پاکی اگر دشمنی ختم اکلا او حیوانات مری او مگی او پیشوگان او سپی او چے سمرا حیوانات پا مغد زمگا پاغ زمانے کی او دے ڈول یو یو جوڑا کشتے تا ورد لنا کلا کشتے چی کلا برابر کر دی نوح علیہ السلام پر پل نگرانی کرے شریعو طرف تو خزی بل طرف تو حیوانات بل طرف تا زاد تبقیل یو بودا ناک تے یو زان لگوٹ کے نوح علیہ السلام تو چاوی کی یو بابا دل تناس تے او دا خزنوں کو مسلمانا نمرگرو کم نلی تا سوکتے ویدے ماتا را مکتی کے نمرگرو ورہا رضی تا سوکے یہ روی بزم یو غریبی مو یو بیکتا تے مو بیٹو کے بیکتا سا بیٹو کو خبر نہیں تا مسلمان روڑے ایمان روا او قدر قوم مرگری را سو کون نہیں سوا پرتے بول دو ویلا دا قوم مرگری نستا نی ایمان روا بدماشا میں بیاج کی تیر سنگ را دلنے تو بدماشی کے چالا کی چالا کیا بات اخلاص ہے ویلا ابلیس ہے
شیطا میرا بانی تمہا فریدی کشتے دیکھے میں فریدہ قسمون اخوالا انہیں شروع کر وی نا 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 دی فریدس وی خواہ فیو شرط دی فریدم چی ما دا اغسید اوخے چی اغینا انسان تو مسلمان تری روی خطرات دا غسید راتا ہر غسید دا خطے استعمال ہے گناہونوں کی حدن مبتلا کے غلطوں کی حدن مبتلا کے دخلے دشمن تے او مومن دخلے دشمنان جوڑے نو اگر دو سی دونا ناتا ہو خواہ اگر سی دونا ناتا ہو خواہ چی کم سی دونا دیر خطرناک تی او سڑے پہ دخلے لوی دشمن جوڑے گی او سڑے پہ دو دخت رہتے گی کم دو سی پچو نلی کے تے پخل کو کی پیدا کے او دخلے دشمن تے جوڑے چلا کم سی دونا دی یا یو یا دو یا درے سلو حال تو رکی دی اگر سی پچو نا ہو خواہ چی سڑے جہنم ترہی سڑے تباہ کی سڑے عبادت نہ رکھئی شاہ وی بندہ را سکھے میں دو سی دونے دیلا سما جم دی آجا سکھے خو ما سلطا وعدہ و کہتی ما بدی کشتے کے پریدے وی دا سکھ بلکل وعدہ دا پریدم دی خو ما سو خواہصت دو سی دونے دی وی یو حسد دے پدی دو سی دونے کے او یو حیرس دے دو سی دونے دی وی ما دا ثابت کا وی حسد ارا خطرناک بیماری دا چیز دے تبا کرے ما دا حضرت آدم علیہ السلام سر حسد نو دی غلط و سبا سنگا حسد بیوکو اللہ آدم علیہ السلام جوڑ تا دا خٹ او دی پیدا کری دا اور دا لبی نو پر اور دے گا حکم کو ٹوڑو پر اکتو تا او زبا کی براو سے دما دم رہ عبادت دے شیطان کاو چی دی دا پل عبادت تا وجہ نا اسمان تا خاتلیو او پر اکتو سر او زبا کی دے اور امام غزالی رحمت اللہ علیہ نے کہ لیے کہ میں نہات اللہ کے دین کے کہ دے شیطان دی ابلیس دا اللہ اتیا ذرا کال عبادت کرے زر کال من نشو من سر کال نشو کرے چول عمر بدن من سمرے یا دیا عمر پنزو تو یا شویتا ہو یا ہو یا او یا کیا او تا دے پیندل رکھا لے نبالی تو ہو باسا آہا ہونا بالی جاوی او دا بڑا آوالی دا پندش پک کالانے کے سر عبادت نشی کرے او دا بیمارے بس عبادت کی او دا سفر بس عبادت کی دو باتا نصف آتی کی نو منگی او شر کالا پندیش دیر کالا کوٹا عبادت کو زن رنگی کی بیا عبادت کیا او بس ممائیو لکا بس زمانا کچھ دورا کاتمون دیو کہ او پوٹے پکوشو خودو بے خلق تشمار بزو خدا عبادت بزو خدون عبادت بزو خدا عبادت زمان بس عبادت دائی تے عبادت اسی ہزار عبادت میں کرے رضی اللہ تعالی عنہ اگرے سخی وا اب صحابہ نے رضی اللہ کو یہ وزن پکول کے پیسے درہم و تر د سپینو در کو درہم او دینار بد سرو در تو اس پہلے بنو ا درہم ہی در نبی نے عمر کو کم علیہ السلام پر چوی کا تل دو درہم دی نبی علیہ السلام اس کے کہ عمر نے لکھ دے کم در درہم پیسے سو کیل دیو تپا کہیے چلا سستر گیا اور تب مقامت پہ نو نبی علیہ السلام اس کے مقامت ہم جی ماجی من اگر پیسے اور تکیل دو سپیناو اب آسے ملا کیے گا ہم بیولے کہ دا مجندار سے خشتشی اگر بدا تانبی ہو انیز باو تکیز باو اب ہم راوان اشتا اور پکھاٹو کی بمکی خوضا دا سندہ بم پیر پاتا کی خوضا تو بچو پہ نو اب آگے سر سفات و فات بچو آیا وہ بکھٹ پاتا ہو نا ماشمانی خام خدا عمل کہے اس خدا خلق تکیز نہ پیجے نہیں ہونا انیس پیجے لے منتو انیس پیجے نہیں ہونا سر و انیس پیجے نہیں دے زمانی ماشمان آتی ہے کہ انیس و تکیز اور پیسہ و کاسیرا کاسیرا بابا اب اڑے رکھو تیلے اور آگے با ادیلی بیوی خود ما نشیادہ دیلی دیلی بھی نہیں ہو یہ یاد بھی نہیں اور دارا کاسیرا پیسہ
د روپے و تقریبا یو پیسہ سلور اتیا یا میسا وا او بلا سودا او دکاندار وا اگر روپے انزلے نبی علیہ السلام و تلتر کے محافظ و تمسکیشو اگر کوئی خوا آئیشے دا روپے والی اندے دا پیسے والی اندے اللہ جدا اللہ رسول پرون مستان ہے خبر ہو رہے یو حدیث چھے بندہ چاہتا تھا خبر کئی نو دا دے بندہ لاکھ تا روز تو رکی رہے بندہ دا لاکھ نا دا اللہ لاکھ تا مخ کے رہے قال لسا دا قدر کو مقدر میں پلا نو ستا دا لاکھ نا دا اللہ لاکھ تا مخ کے رہے او دا حدیث مانا تھا دا حدیث خدا مانا نا دا کہ دا خلے زمین پچا اللہ سو نا دے خلے پاکے ہوا جو سلے ہوا کئی دا دینا مراد قبولوائی دا اللہ لاکھ تا رکھے دل دا کنائے دا قبولوائی نا دا مانے قبولوائی کہ دل اللہ مانے دا پڑی دا خدے لاکھ تا رکھے دا مطلب دا جی پڑی ہوا کے لاکھ ہوا نا جی قبول رکھے اللہ تا قبول رکھے دے مقصد لیکن عائشی بی بی پڑھ رکھے دا اللہ مینہ گو رکھ عائشی بی بی پڑھ رکھے دا اللہ جذبہ گو رکھ عائشہ بی بی ورطا وائی نبی علیہ السلام تا ویتوے کی دا روپے دا از بندل اللہ تا اللہ تا مخ کے رسی نو ایمان کی سوچو کچھ اللہ لا خیرن شیوالی ورد مخود لگا چیوالی پاکا کم چیوالی خشتا کو میں کہ دا میں او قتل نو لکی میں او خبر آرہا میں مخالق چی کیف چالے ہو دکاندار تلا او مٹائی دو کلو مٹائی والی نو کہ دکاندار تا دے ہوئے کہ دارا دا دے پلا ٹک پا گوتے کے والی او لے اگر سڑی نے نو سڑی میں پہ کوشائے لنے شی او بدی ملتا ہے دکاندار نے دو پت کے لو پدے یو کے لو والا پہ دارا نکولے مدے دار پیک تھا اگر اللہ خشت اشکرے جوڑے گی اشکرے کے ہم مدے دار پہ قدر قدر واچے در نبی صلی اللہ علیہ وسلم گلو نم کی پلاسٹک پہ لفاظ چڑھا کی او دا پلاسٹک دا پاس ہم پہ نشبہ گلو نم کی او خشت لفافہ گولی کی سم رکول لفافہ پاگئی کے واچے نو چاہے دوست دا یورا نو دا پلاسٹک کے ولد دو کلو یو سے یو بل دا پاسا نو اغیتا نم خوشہ لی گو اللہ کلو چی دے ولد خشتا پیکڑی دیتا خوشہ لی دا دے دا کلو یا یو سلی چاہے جامی اوڑی ٹکڑا اوڑی او آغا والا ہاتھ سے پلاسٹک گوتے کے واسے نو آگی جدا پوزیشن ہے او چھے آغا دے والا پڑھڑی کی بند دکھ رو پستہ دکھ رو مزیدہ رہ دکھ رو یو دکھا ناگی یو فن پیدا شی گفت چھے گفت رو تا ورد یو توفت جوڑا چھے در کرنگی چھے بازت چھے تال لالا کے لیے گفت پشکل کے اللہ رو بس عبادت نہ کوا چھے دکان نہ دے سودا وا تا پلاسٹر گوتے کے اسلے ہو کہا دا مٹائی میں دتا اس وی دے سے تھا گورا اگر جی ہن تو گورو دے سادہ دلیا جو ڈبی کے ہو دے جو نے ا ڈبی اگر پلاسٹر والا گوتے اگر قربن پوری اگر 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 جے کاغذ گوتے را دے ہاں تا بولے چکم پہ گدن نہ گڈو نہ دی اڑے ہاں تا بول دی پوری ہے نا او جے پاس کم پلاسٹک پہ چلاو دے دا پوری نہ نہیں رات دے ہور دی او جے داری دا پاس تو گڈو نہ لے چولی دان دے رات دی او جے کم شاپر کے بند رام دے رات دی لیکن دا میوے وان وتر پیدا شی دا مٹے وان وتر پیدا شی در کرنگے عبادت تے زما پہ عبادت تا خدے زما پہ عبادت کھول دا اللہ خدائی زیادتی کی کدے ہو کب او نہ زما پہ عبادت تا خدے خدائی کمی گی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی قربان کر دے وے اے بندگا وے کتا سو ٹول دا یو خطرناک کافر او دا یو دیر سپیر سلی پچاد دے شے دا ٹول مخلوق دا زجی لکا دا ابلیس پچاد او دا فرعون پچاد او دا حامان پچاد او دا ابو جہل پچاد زمان پخپل ذات قسمی کے دا ما خدایا کی بوٹے کا میرا رکھ دے شے او دا ٹول مخلوق پریزگاران شی دا دی پریزگاران شی دا نبی علیہ السلام پچاد پریزگاری شروع کی دا ابراہیم علیہ السلام او دا پیغمبران پچاد پریزگاران شی جوڑ شی زمان پخپل ذات قسمی کے دا ما خدایا کی بوٹے دیا تیرا رکھتے شی او ایک قدر ٹول مخلوق یو میدان کی جمع شی او مانا سوال کئی او ہر یو دا سی سوال کئی کی دا بجن جدا شیخ وار او دا قاری یو دا ارمان مطابق شیخ وار گل ارمان یو سڑی وی مانا قدر دی دنیا مرد مکارا دا وار یو سڑی وی تیمال یو زل دا مدر دا وار یو سڑی وی تیمال یو کربونا درہم و دینا را کا دا وار اچھے صدیق واری او ارس والا وار وی زما دې خپل ذات قسمی کې زما پاسې کې ګوټې کمې رہے دوه کمې پکې نه رہے
قرآن شریف کے اللہ تعالیٰ فرمائے کہ من حمد المسنون دا تور خاتے
بدبویا کاٹا بوئی تے تا نہ رہن میں پیدا نو جے پیدا کا نو فرشتو تا وے آدم دا سارا پکے ناستے ابلیس پکے ناستے اس یودو لے آدم آدم علیہ السلام سارا تسجدہ ہو کے زبا لالا حکم او یا خدای دا سجدہ کی آدم علیہ السلام دا دلی لے کہ جن بیت اللہ تک خیر دا جدا خبر دا اس یودو لے آدم علیہ السلام سارا تسجدہ ہو کا فرشتو پورا سارا کتا ہو سجدہ ہو او جی سر چت کا وی قتل نو ابلیس نو ور کرے نو ابھی دے شکر دے وچ نہ دے یو اللہ پاک ہو یو دے شکر دے شکر دے خدایا جے دی حدیث پہچان پا دے نتو او تا حکم ہو او من سجدہ وا دی وجہ نہ رکھ کی تو سجدی ابلیس نا اللہ تا کو تو اللہ تا ہر معلوم دے قدرت دا حباست رات کر کئی ما منا کا انت سجدہ لے ما منا تو کا تا دے ما حکم کو لے سجدہ نہ سچ تما خبر دے وجہ نہ منا او تسوی فی خلقتنی من نار و خلقتہ من دوی دا اور دا بین فیدے برشو دا خیر ادی دا خط دا خط پر جمعن کئی خط ماندی دا پی خلقتی دی مردار فیدے او تک توشی او دا اور دا مبقا جتما دے دا لا مناسب یہ دلی دا پورا حاسا دے دا لبور دا پیدا ہو خطی والا دا مبقا شی کھٹے والا دے زمان اچھت شی کھٹے والا دے زمان مسجد شی کھٹے والا دے سر پر نکیو لگو دا حسد پر گرا رہے چدا نعمت دے آدم لو لے پڑے فکار لکی دے ٹوڑو دے حکم کو جی ماں تسج دو لگے نو آدم دا بس اچھے لگو نوی حسد دا تباک لم دا آتیاو زارو کاری بات تیرا لکو بودو بنیادی حسد دو لگا تر مام شیرے او اللہ اسے زکر دے گا رکھے گا خطا کما خبر دے من من دا حسد او حیرت آدم علیہ السلام دے در رسول دے آدم علیہ السلام خود پاک جنت تاو دے گا او دلی کچھ پختینا دلی برا پختینا و دلی بیبی پیدا تا حضرت حواء علیہ السلام او دے پر جنت تو سے او کلو جسم وقی بیمار رات چیز دا پاک مڑا کے دے پرے جسم وقی کم دے پرے او یو خبر پیدا مقرر کا چلا تقربا دیوانے تا بنا نہیں دیکھے لا تقرا ما هذه اونے نہ بگوارے کتے نو بغیر دا شیطان اور او سو پچل والے دا بی بی حوا سره ملاقات او تو وی دی اونے لا والے کتے نو دے پم اللہ من کری اللہ من کری وے پام کرے گوتی او تے کدا اونہ کولن بل پام لی گی لان دنیا دا دادی شیطان ہو سے دلے لے کے او زمان کا دب لوگا دب تن دو غمون ہو پھر دے او قدام او پڑا دیکھ دا خاصیت تے کہ ٹول امیشہ بکتی جنت تے حال عدل لکما فدا سی سید باندے کہ دا او نکو پر انتا سے تو بدا سے بات چاہی ملا کی چاہ بات ختمی کی نا نا خودے منی کری دا خبر مکتمکا دا خودے خلاف کو قاسمہما انی لکما لمن الناصحین اغا و تقسم کی زمان دا خدای پا ذات قسم کی رجاعت کرے اغا یہ قسم ہو رہی دا با دا خدای نم کو پڑو بیدلی و رہی دا خدای نم باتے منتخب رشوا دا خدای نم پا درو باتے تل دا کم دے کی دا ہو دا رکھتوری اغا یہ سر پتا وجہ دا خدای نم خلق پا درو باتے زبا خبر خلق کر دا خدای نم پر ایمیلو کے اکتر خالو پر ایمیلو او پر دکانوں کے او پر تجارتوں کے ہر سڑی رکھیا دے او پر دا خدای نم پر درو گا پوری زمانی دا خدای پر نم قسم زمانی دا خدای پر نم قسم او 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 علا و قول الزور او شہادت الزور نبی علیہ السلام مبارک دا شرک نا پس چی خطر لکھ گنا شمیر دا نوارا دا قدر و خبر قسم پر دے خطر نا نبی علیہ السلام فرمائے کہ جب درو قسم فل خدا کا تکلا نوری برکت کو پیش دی جب ختمی دا درو اول قسم نہ صفا خبر ہوا سودا کر سے الگان کر سے بس کر سے کپڑا کر سے میوہ کر سے غنم کر سے جوار کر سے ارض کے کر سے پا خبر مخایر مخایر مت بدی لے کو مالک نہ یا ری تو خایا پدی میں نوری دے تو دون کٹا تا کولی شیوار یا مخایا خبر اقلا دا جو مجرم نہیں
ګټل خلک امکان دی، لیکن کما دې خدای په ذات قسمې چې دا موسی علیه السلام کورون په 2000 کا مینه ده ورکړې، هغه وی فاده به نه په یو سو او دوه ټول دوی شوال او مې کې کا په یو لیم درنه نشته په درو لګي خطرناک جوړه بیماری ده. نو دی ورته قسم او خپل نوم دې خدای په ذات قسمې بس دا غفر پی دوی شو ادم او حواله شپه چا وګتې ورونه خدای دې مینا ته واغې نو ګورا هغه چې ګوتې ورولې په څه بونیا دې ورولې دا د دې پیر دو کا کړل کنه چې دا ګوتې مو په وړاندې شپه په جل دي نو په دې کې څه شي راځي هرس هرس را نو ګوتې یو ګنا نه دا قران کې دا په نسیا ولا نجد له ورا ما چې دا وته قسمونه ورولې دا ما خو کمې یې څه په پا او تا اراده نه ما اځما خبره دې راځه هرس را هر په تاسو هغه چې په کتابونو کې وځه هغه بيزمو په سره کوم جمعات په پټه کې شته هغه سپې په لاره وقا هغه سره د سوه ته ویل کېږي دا اړو کې وځه هغه کې د سپې سره او چې په وو د پاتې تیری په پول لاندې پټه نو لاندې د خپل ګډو کار د بل سپې هغه سره مو وقا او د خپل ګډو نه کړه هغه کې وقا دا زه به مو خو لاندې پټه کې دې ولې ګاغه نه وځه ما خطرناک شیر حسد نہ بدل سکتے دا محمود غزنوی مشہور بولا آیا جب سر بیٹھے رہے نہ کوئی نو جے کم نور نو کرانو ناری دے آیات تر حسد چورو کیر دے دے آیات تر دے دے بخشا دے رہے نہ میر محبت کو سر دے سچا جوڑو کی دے سر امینہ کم شیو مک سر امینہ دیا دے دا چاہ دے ڈیرا چلے جوڑ کر آیا جب ہمارے جلندا بے والے روزانہ بے ہمارے کرتا چاہتا بے سیزن پور اور بھی جلندا والے نو دانو نو کران جا محمود غزنوی نبی تو ویسے بھی وہ خبر ادا کر دو وہاں ویلے یا تان قیمتی لاجونا او ہیرے او جواہرات پر کڑی دی علاکہ نشی کے لئے اکو دیر تابیدار بے شیب المارے در دخات آگے کی خود دی اور ساری پوری جردہ اور پسے ولی گوڑے المارے کی صدی در ہر ساری پوری جردہ اور پسے ولی دیتان سخی مکی سے دونے پوٹ کرے دی چاہتے خواہ آیا جے رہا ہوتا ترا شایا سار مارے کی طرف وی آو سے جردہ نے وقت آوازے دی وی آو سے ہر سارے گوڑے وی آو سے گوڑے وی سلی پکے ویسے زما په کې سامان هر څه او چاته ہے وینې چاته نه کوي اره حاشدان او دا مې چې سیف پټي ګولې د خلکو مخ کې نه ګوري خلکو مخ کې ګورې وې نه پټي ګورې وې او څه ویرا چا چا می دیوال شتا او نور نو کلام دی ورکړه ورکه دا آیا د مارې کول کې سمه سامان ته ځل درو حاشدان ته خوشاله چې د غلا په سر کې نه شي آیا سبا صدا مې نه شي نو کړې نه به مو باسي جیل کے بے مواد سے سپیڑے بم بول کی رگلا سامان اور جگلا برانا پیدا کم سے پڑے کی اور سزا بول اور کی یو بل کا خوشحال ہے جو اتر کی دوسری وہی جنن بغلا بنانا نوکران چیلا رتری سیزنے رو یو زلی سپلے شلے دل یو زوٹ پر تو دوٹے دل فروٹو اور یو زوٹ کمی سو آگے تم دوٹے ویٹے دل درے والے پر مکلی کے خوبے نو کرام ته نو په کیسو بینه ته تا قدرې دې نو الماره ګټ په ګټو قتل اعظم دې درو حاشدان موږ کې سوچ کوي او ماشا آیا الماره کې تو وی اوسه نور په کیسه لیست تا وینې نو ته دې د الماره دې اندر کې دا خو څه لا کین او روز دا تاسو دې نه ګورې دا څه شي دې خلک ته بیت الله الى ابدون خلق ولا جریب ته ګورې ته دې روز دا او خلق مخیم نہ گورے پٹ پتہ گورے دا وے وی بادشاہ چلا ز جستا دربار تو میرا دل پتہ کرا دا میں سب لے وچ دے دا شلے دے ٹوٹو والا کمی سو
او دا غچ دے دے میں پرتو تا نو کرتن جامم خمیل اتفا سپلین خمیل اتفا پٹکیم خمیل اتفا لوڑین خمیل اتفا او ازاد اتفا نو زہر سا دا گورما او دے پل نفتر بھی آیازا ورد دے قابل شیر خام دا در سپلو قابل دلیش لے دلی کمیس قابل دلیش لے دلی پرتو قابل تاکہ اس سمنو دا چے سردی دا دلی بادشاہ احسان دیکھو ہے دا دا محمود غزنوی احسان دے دا زمان کمال لے زمان دا دا سپلے و دا دا کمیس و دا قفل تو من شہر اکتا بادشاہ من نفس سبب کی دا بادشاہ احسان ہو کہ بادشاہ خوشا لے نو دے احسانو نو کوئی ہو کہ بادشاہ فپشو نو گوار اے نفسا دا سپلے ببیا دا رکھو اے بچی زاہ اوزہ دماغ دا دربا کلے گن بادشاہ فپشو احسان نے بند کر اے نفس دا سپلو کی بڑی بیا جاتو اے نب صدا کمیت کو بیا جدر کر اے نب صدا پرسود کو بیا جدر کر نوی دیل پارادا کم جدا ما نب کی لیوی قبر پیدا نشی اور نب صدا میں پر دور حالت ما جن شی ادا دا بات شیع اصلا جدا اور ادا پا حاسی دین و باندے ہو بس بے اے موں کو یو سکول میں انس کے ہمان میں دا بل طرف تلا بادشاہ پاو رت اگا شکر ملتے ویر اور ادا کارا جنا دا پائل ہو نا یا پائل رمک کی کار دا فارم کو فائل دا ارنا قریا کو فائل کو دی رحم کے کا او پاری ہے اول کر کے نن نہ پس با آیا زما خاص سری خاص سیکرٹری جے زما مشورہ بد سری زما دا خود مشورہ بد سری زما دا بچو بد سری او دا ٹول وزیران او دا ٹول مشیران او دا ٹول ممبران کار بد تے پلاسما دار رکھے نہ کچھ سیکرٹری شو مت اسو میرے پاس یا اس تک لوی سے کلی کی وزیر اعظم دا علاقہ پلا ٹول فائدوں نے پیش کی او اغا وقت میں دستخط کا کو مو دا وقت دستخط نہ کو نہ آیا جے دو برابر تا دے ملے او کہ کما حاسدین وی پیو با تیرے دربار شبا تزا ال تک دے رات تک مت کو پٹو دے رات چلاو ابل تے وی فور پٹا پٹا اول تے پٹو کے خدمت کو ابل تے وی جالو لاس کی والا ازم کے جالو کو ابل تے تے سبلو تکی نہ جی میں بدراشی داری تے پے سنبھال ابل تے شاہ پٹا پٹا او زم سبلے فالش کو ابل تے وی دا استبل تا او جے کم دا اصول استبل دے ٹوٹو اگے تے ٹوٹ کا پاس حاسدین کم پور سے او چا چا حسد کے دا حکم دے تو حد حسد خطرناک جرم دا حسد نہ دے دیر انتہائی خطرناک جو او بل مثال بے دل قرآن حکیم کے اللہ تعالیٰ ذکر کرے زنب امدادا قرآن حکیم کے اللہ ذکر کرے دے تا حضرت یوسف علیہ السلام دا یوسف علیہ السلام کو بولی انی اراحل انی رئیتو احد عشر کوکبا والشمس والقمر رئیتهم لی ساجدی یعقوب علیہ السلام نے خوب بیان کیا یعقوب علیہ السلام نے لگا پام دے یوسف علیہ السلام پیغمبر بلار یعقوب علیہ السلام پیغمبر نکے اسحاق علیہ السلام پیغمبر نکے بلار ابراہیم علیہ السلام پیغمبر سر اور پشت پیغمبر دوزن نبی علیہ السلام جا تپوسو کو وی غور انسان سوکتے وی غور انسان سب تپوسکے وی یوسف ابن نبی اللہ ابن نبی اللہ ابن نبی اللہ یوسف دا یعقوب زوی یعقوب دا اسحاق زوی اسحاق دا ابراہیم زوی علیہ السلام نسب کے دا سلور پہ نمبر آدھی ہوگا لگا فی اوبیل دا خوب کہ یعول سا ستوری اور نور سبو میں ما تپزمت اپرادی یعقوب علیہ السلام تے خوب ہوئے نو اپو پیغمبر و کوئی کو کوئی بچے لا تخصص رقیات علا اخوت کا فیقید لکا کیدا ان الشیطان للانسان عدو مبین ولی بچے رون تغط و نکے حسد بدت رسولو کی اور سکیم سازت بدت جوڑ کی ولی شیطان رد دشمن دے رون بدت رسولو کی نبا کیدا خوف تیتا بیان نکے گوارے دے عاشق دفلا دے خوف بعضی بچی سر زیاد تا مینی فطرتا مینی پارا خودی نیول نکے خودی موڑے زیاد لگا نبی علیہ السلام فرمائی کہ ما یوسف علیہ السلام دا معراج پا سفر کی اولی دا نو دا طول مخلوق انسانیت نیم حسن خودے ورد کرد اولا نیم این نبی علیہ السلام یا ریتا دا اتفاق داری ما شمو تخلینا خبر ہوگی خوبی روح دا ورسے رونے پوئی کو ہم دا پیغمبر بچی خیاران خواب یہود سوری کمون یہود رونے جائے
نور او کو مه په مور لا دي دا بل د تا دي کی د تا بس د تا د چې دي حاصل شو کی یوسف علی السلام د مخ او سخت کول حسد دون خطر نه شي حسد په یو خپل ګنا د حسد د وجه بغض پیدا شي دا دوی مګونه دي کبیره د بغض د وجه بغض نه ونه خطر شمیره حسد ځان له ګناه کبیره حسد د وجه بغض پیدا شي دا دوی مګونه دي کبیره د بغل د وجه نه پیدا کیږي ار وخت هغه سره د دشمنۍ سوچ ولکه یار وخت د دشمنۍ سوچ دا درې مدونه نه کبیره او کومه خل درغ تدل ورته کی د سره وخت مشوا خوشی کې بد کی د پینځه مشوا الزام په تړي وخت د شپه د مشوا چې په وخت بل شو وجلې یا سکیم د وجه له کی د وګړو دومره غټ ګناهونه یو دې نه حسد د وجه پرونه شاده شو میټینګ یو کو الک اخوا هم دغه د سجده کله دا ما ته ویل الک اخوا هم دا یوسف دا راکو دا بدن نشي ست خو به نه او دغه دغه توي شکی می جوړ کته لا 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 بابا مونږ چتا سیل شکرل منډ دړلې وو لو وی ټوټه وو دا یوسف را سره پرې هغه بدلان نه جوړه یعقوب علیہ السلام نه نه زړه نه جوړه کوم نہ نہ بابا تو لو بے کو جنگل تر وی ان اخاف ان یاکل الذئب وانتم عنه غافلون بچے تر تو بے سوچے خپل لو کو تو کو کے او دا شرم کو نہ تقدیر لا کے شرم نہ دے دے نہ بابا قسم د تفرو چې مونږ بل د حفاظت کو ان لا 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 ان اکل الذئب ونحن عصبة دومره دغه نه بشر په سین تاسو ته فکر مکا بابا من بے حفاظت کو خبو دے تبلا مکھ کی بے بودلا کا سکولاو دے بابا تارے وقت دے کہنا بچے رمنا مکھ دے سکولاو دے او کلا پا یو مکھ چپا او کلا پا بل او جید کری دے او رستا او زنگل دے کنو مکی لگے او بارا سفیر لگا سنگ خوب دیلی دے دے خوب انوالا آیا کرنا من بتا تا سج دے کہو یو ایلاو پا زنگل کی چکم شل کی پاگی کے بارا او کمی سے تو وستا او چتا سہرائی چیلے گڑے تا کڑے وا دا اگے ابھی نے پیو مگر او یعقوب علیہ السلام نے رو او جری کلا پتوی کے گوردا نو جبریل علیہ السلام کو سوال اٹھلا کیو نے کمی سے پر تو پیتے سی او پتوی کے لا دی تی گوا پاری یوسف علیہ السلام کے ہمارو او د جنت یو یو کمی سے والا پرا کے واچ باجے علماء ہوئی ویدا هغه کمیسو چې ابراهیم علیه السلام ته په اور کې جبرئیل علیه السلام جوړ هغه به بیزتی ولا کړی وا او دا راته اور ته ورزول نو ابراهیم علیه السلام نو جنت نو له دې څخه مو کمی شراو ابراهیم علیه السلام ته جوړ هغه کمیسو بیا د اسحاق علیه السلام سره اسحاق علیه السلام نو پس یعقوب علیه السلام سره او یعقوب علیه السلام دا هغه نه ځان له کوټې باندې او تایږي جوړ کړو او هغه د لپاره کې جوړ د جنت رې هم په ټوټې ځای کې دی یو یو مفسر دا قول دی کړی دی هغه ولا د مارې نه لري کا کمی شي کولا په دې غار کې ورته وایي دا بچی لري دا فکر مو کوي ویرال اطلاع لو جلا انگول لو بابا تاکی ہم کو من دیوالے او یوسف رانا شرمہ ہوتا رہا بلکہ یو مفسر دان لکھ لی چی یو شرمہ کی نیولے او آگے پر زندیرون تالے لے کو اپلا لے رہا ہوں بابا ستاند دوی مجرم داختا شرمہ ہم لے رہا نمون نو وجد تامان کی بوجد نبری او دیکھ کمیستے او دیوینا یعقوب علیہ السلام سے کل کمیس تاو کا تر وی شرم دی رتیا لے رتیا یہ زمان دوی نے روک کمیس شرم کمیس یہ وڑا کمیس لاو دا سے اوکیا شرم اگا کوکتا افان سبانا ہوئی وی در رو گورا اکل نبایا وی در رو جن اکل نی دا غلوالی کلی ان سماوی دیوانو نم اجوی دا حقیقت دا سے اوکیا شرم سے زمان دوی اکولاو کمیس شرم او شرم د مخ کو وی تا د ما بچی ولې خو هغه بچی چې پاره کې د ابراهیم علی السلام وی نګر دی او هغه بچی د ما اسماعیل چې پاره کې د اخر زمانه د پیغمبر وی نګر دی دا پښینګا په کولا او پتا شرم وای
پمن د پیغمبران وقت پڑل خدای حرام کړی نو یا زمانہ جاستا جستا زویم کن زمستا زویم کن لرو خود سے بس داشت رسواش شرمندش لاتا رسواش شرمندش دوکش و دروک شو حسد شو لاتا ضرر رسول شو او اغسر اخلی سوکر قافل پلا رسلا او بولے کسانو لے کسی جیتا کیوں گو رہے او بابا کیوں گو رہے اگی بور مختتا کسی دی کیوں کی بو بی کی بور خیر اس کے تقریب یوسف علیہ السلام اور بولے مختتا کرتا او داخو وجا سیاتن فارسل واردہم فعدلا دلوا قال یا مشرا حاضر غلا واسرو بنوا مصروی بنا مشتالک او بو ایتا مصر تو دا مصر پا بازار کے خاص کرتا عزیز مصر بادشاہ واپس وزیر وزیر اعظم واپس اگی واپس قصہ کوئی دلا وہ اگر یوسف علیہ السلام اللہ اور سو بادشاہ تھا تو دا کہ سلام کی سفر دنا تم تفصیلی اگے بادشاہ تھا نل دبیا تو علیہ السلام یا و بیدت عینا من الحزن وهو كذيب علی الدرم جال بے ستر کے تر اس پینے پہ اورت دے اللہ علیہ وسلم گرد کر اب آدشاہ کر غلط شاک شوا خلق بدل یوسف علیہ السلام دا او کالو غلط ساتھ لے دا یو خوب لی دلے شو دا خوب پرانا کی بادشاہ خوب لی دلے دا او کالو غلط ساتھ لے تے غلط ساتھ لے وقت یعقوب علیہ السلام بچو تو بھی جان سے کنا مثل کے غلطہ کہ رو لے رہا تھا غلی رضا رضا اللہ سرونا دا یوسف علیہ السلام پر سکر و بنیامین بولت چلار یوسف علیہ السلام پر تخت شاہی نہ سے تاج پتر اور پروٹوکول دے پولیس کو خوج مخبر تو مندے ہوئے اور لوی عزت دے شاہانہ دربار دے اور دیتو پکڑو پڑو جاموں کے بیکار پیسے ہو رہے مولا غلی منگا دے پیغمبر بچی ہوئی پیغمبر دا مفلار دے یعقوب نوم دے ہم بیدنا پی بیدا مجا سب مختصر من دے کوٹا پیسے مروڑی دے میرا بانی کا مم لگا سمرا تھا او صدا امرا باندے ہوتا گورا کرا حسد تا گورا کرا نن حاسدین کیوں دے نانتی دا اغیر دربار کے نانتی او سوال کئی کوٹا پیسے مروڑی دی او تصدق علینا لگ خیرات امرا باندے ہو جاتا نہیں پی جائے عرفهم وهم له منكرون دیو پہ بیت اگر او پہ جاتا کہ دا خدا مارو نہیں دیو لب پہ جاتا کہ دا زمان گا رو گول حسد تو حاسدین سمرا شروع نیندا سمرا رسوا سوال کئی صدا قوتا او اگر برا پتا اختشاہی ناسی چی جاسر فتر شروع مرشد دے اڈر کئی قلم دے وطرہ چول بیت المال اختیار جختیار من دے و دیوی وار اے بادشاہ سلامہ یہ اورورم دے پلا دا سرن لے رکھ رہے دے اغا ترور دا یوسف علیہ السلام ساکاو بیدی آمین انا دی پلیس اغا خبران نکی چاہ دی ملالا ہاں نو کام دی دن امرو وہ گورا دروغ ہوئے دروغ ننا سیب رکھتیا ہوئے وی خرکتیا ہوئے وی بدل پیرا مالے پتا بولے گی ستا تر دروغ ہو جاری کتیا ہوئے تا مراوز کو ٹک تا کمران ہوتا تر دروغ نجی راہ ہوئے لا تا مینے تو لال بابا بے خبات شو مملے شیر آتا او دا یو دا بینی آمینی سیب را تا او بابا را تیوی چی بل در را تیرا مجھے او قرآن نو تر جل بے ما تا تم درو بیلی نانا حال آمنو تو تا تو با دی بی ایک بارو تم چی مخی می دا یوسف پا مخاق و مدغ کی در مان دیت بار تر دینا پریدم دا بچی دا جن جدا پا دا یوسف می نا مان دیچی تا جدا دا ما تا دا یوسف پا زیر اس امرانا جدا کرانا مشکاو اور انا ملکاو اور بیاوائی کی شرم اکوالے لے در اجل اور اس دا بچی رانا شکاوے ظالمان بابا قسمونا دا تقرب ورے در اجل بسابیت کی سزا برا کی بادشاہ اور خیر دے قافلہ کی جو دولو قافلوں کو مکی رہا تفرے لے مجبور ہے کہ اللہ بے شیوالا لے لے بے اگر دا رہا لے کتی دام رہا دام رہا ہڑے رہا دو دو کسانی میں کونہ قسم لے رہا یا خود پیغمبر بچی دی عزت پر زانہ اللہ کمرہ کی دو دو کسان سن لے رہا شاوے او مشہرات مکی کہے مشہرات
څوک مشر دی او پسې څوک دی دا دې کمر بل مشر څوک دی او پسې څوک دی دا دې کمر بل مشر څوک دی هغه لږ پیدا نه کړ دا بنیامین پکې کې جوړ دی یو یو دې پاتې شو وی دی یوسف علیہ السلام دی ولې جا پر ګری وی دما یو یوسف نو مې کاغذ جب دی ویدن مما سره نو کوټه کې ولې نه راځه ولې شو اغا دی ورو تر من کار نه تللی او پته نه لګی شرم نه کوله بس یوسف هم په خیر دی مې لري کې دی دا یعقوب پیغمبر دی زلې تاسو سره کوټه کې شته دی ځان کوټه ته ورته چلے وتا رہا نمبر ہوتے ٹول حال میں بچے رہے سب دے رونا تیرا گونا کہ تیرے پچھل وٹ پاتے کو پچھل والے پاتے کو نو لگا تھا بلوس تو دور سال دچے والا غلا ورلا یو یو رولا نو دچ دار د او غلا دار د پن د یو یو پن مان نو نو بیل یامین لچے غلا چولا نو چے کم د سپینو در جامو پاری بے غنم ورکول اگر در پارا بوجے کے پڑھ کر ویتا چل پا چل پا تے کمود بنائی چھے قافلہ روان اچھا نو سری آواز ہوتا وی سے بغا جام نیشتا یوسف بیدہ میں ہا جام اغلا کوئے اغلی اغلا لرا گلے جام وی ولی بادشاہ سلامت وی جام نیشتا وی تاسو پڑھ کرے لے خمون گلے نو خدا یعقوب علیہ السلام پیغمبر بچی مغلا ذکر وی ها کله چا پا بوجا کړه و ته بیا بچی لا وی چې زموږ یو خپل قانون دی اپ چا دی او دا پتاو چې دنیا باندې بچی زموږ خپل قانون دی وی څه قانون دی وی زموږ قانون دی یعقوب علیہ السلام چې څوک غل دی با ولا بیل کله چا پا بوجا کړه و ته ولا وی وو شو په سره وی وی کو روکه نو لا ولی د بنیامین هغه نه کولا و چې دې چکیا دی انو ما قال ابدا ابي اوعيته قبل وعيته اغه نور شو لا سيد سيد د بنیامین په بوج کې جا هم لید غلا کړه دا کنا وای هم لید دا کنا اغي وت سوي وی شیف ان سرقا فقط سرقا قل له من قبل قدر لا کرے لدی اورو یوسف نو میں اپنی ہوا قدر لا کرے فاسر یوسف فی نفسی یوسف علیہ السلام نے خبر را لکھو سجو کہ در توقع فی ما کم لے اللہ کرے لا کیونکہ خبر کو شیخ کا رکھے وی لے لگا فریدی اکو بین امین ما سرقا تشو دے دا قانون مطابق لے کرے لا کورتا دے روان چو سے اچھے کم پکے مشہر ہو یہودا اگر ویدہ کو نظر لاتا بس جواب کرو دکھو نظر ماں یا زبا زمر شم او یا بدا اور بودا تو چھتا دا نانو اٹھا یا تو بلے سلام تو جی عزوی کو دیکھ لاؤ پر بادشاہ را نیسار کرو بی بی آم دو کرا سر اپنا بل بچے امران ہم چکا بی سیب دے قافلے والا نظر قافلے گوئی جرل بی یا تو بلے سلام جرد ہے واللہ المستعان على ما تصفون لوی بس خدا سر لما مدد گار اللہ لما مدد گار اور انہوں گورے مظلوم من انہوں سو بچا کر سو بلا چی ظلم در تر سوکو کی اور زیادتے در تر سوکو کی نو آہ بچا دو اللہ یہ خدا تچے نوان خدا بری مدد دے ٹھیک تھا کہ اللہ نے مستغنی رزر بری مدد جو نے کسی مدد پس دو سمجھ پس دو کسی مدد پس دو کہ وہ مدد بری کئی نبی علیہ السلام فرمائی کہ اللہ سے مذلوب فریاد رکھے گی اللہ واقعی لأکرن نکا ولو بعد حین مدد بری کم سواق پس ولی نکو کم جرل بے سر کے سپینے رکھے یہ دونوں بچوں تو ہوئی یا بنی اصحاب فتح حسسو میں یوسف لے سے بچوں لار سے تاسو لکدارا یوسف تپوس دبو کے او دا رب نور ته مو سي مکه زه ور پسي مړ کوم تا زما مستر ګل نه شوي زما خو دماغ کار نه کوي لا چې څنګه لاړ بادشاہ د یوسف علیه السلام ته درې ده اے بادشاہ سلام زه خپل خاطر یو مینه تر وای بیا سلام وی ګورا او دې لږه کې ولا پدې ده غلا ور کوله پارا بوجو کے وقت پر پیسے میں سے مدد دے چلا یہ اغفلا نمہ کی وصف پس پستر گرون اور بنیامین پس ریتا سے دے کے خبر اتنے کی گیا
ویسا وی حل عدم تم ما فرد تم بی یوسف وی تا بی یوسف تر کم ظلم کرے رے اغیر خبر رے او ذرے وقت خاک پل کس کر او فلی مخ ولی بادشاہ نروبا نکولو اغیر وقت درے کر چہ تاجی وقت اغیر وقت یوسف حسن کو غیبی گنا انکا لانتا یوسف تا یوسف ایسا نظر یوسف کمال دے سارا باندے نے خاک ترا رکھتا او کوئی نہیں رہا ہوئی ستا اے یوسف علیہ پیغمبر بیان پیغمبر ہی دیو نوی جی پا مام ظلم کرے ما سرم دو کر ما سرم دو کر ما سرم دو کر یو ترنی دونا وانا بلکا بی کوئی نہ خودے رہا ہوئی ستا جیل نہ خودے رہا ہوئی ستا او دار بات شاید کرے لے اغیو دا سو تاللہ لقد آترک اللہ علینا فین کننا لخاتفین بس پیشو بی غلطی مو کرے دا تالا خودے فضیلت در کرے دے من خدا نے جو برداشت بولے حتا در من پڑھ کے قال خدا فضیلت در تو من غلطی کر دا یوسف علیہ السلام نے دام تو پوچھنے کی دیوال میں حتا در تو بلا تصریب علیکم اللہ یوم اس ملامت کیا نہیں تھا زہ ہاں اذهب بالقمیص فی نمالا قمیص والے نما فلا دا یوسف اب خدا جوڑ کی اور تول مثل کرا کہ قمیص روان کا یعقوب علیہ السلام نے کہ بل خاندان تا وے خوشبو رابطے کما دل قمقل نسبت نہ کرے اغي و تو تل لا تبت او تذكر يوسف دا تسکے دی ما يوسف يا زل وجل يوسف كم دل اغا خوبا هو خيا دوكيم خوري شوي وي قسم دي پما د خپل بچي يوسف خوشبو لگی دا زو د پد ريتا دا خوشبو پما باندې لگی دگی کم تر اورته جلا اورته د يعقوب عليه السلام پما کي واچو قران وي پرتد د بصيره نظر مانا دلوی کی دل یوسف خوشبو لینا قافلہ روان مصر تھا یعقوب علیہ السلام بی بی تی مخی لی بچی و سردی خاندان و سرد یوسف علیہ السلام بار استقبال لگا تخت شاہی بار میدان کیوں لگا اور ٹل رو زیران اور جس سمرہ فوجی جی اعلان اور پولیس افسران اور سٹران دی ٹل میدان تاوتل دا اسمان فرشتی تماشی لگا اسمان فرشتے اللہ کی اجازت واری اللہ دا جل کو تو ہے تب سچے نمبر کلونا پس دا یو بڑا پلا پیغمبر او دا یو دوی پیغمبر ملاقات کی گی دا بس تو منظر یو دا بس سچے اسمان کے اللہ نے فرشتو بلا شو کے پیغمبر او میدان کی تخت شاہی لگی دل دیو لگا دے زمانے کی چیمین ملا دیو دیو دے زمانے کی تو کو سالا دے او خانت ڈانس دے پلان کے ڈانس دے پلان کے ڈانس دے در اللہ ملتی زمانی تکمالی خدا دا او آغاز او چوک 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 چابک دستی سلوٹونا آغا زمانہ کے پل نے را کوٹ پولیس لگیا دے او پل سلوٹونا کے او دی پتخ ناس دے او پلار امرا دے مور امرا دا یا اولا سرون امرا او جی سنگران دے پس اچ جب رے ہو خرل اللہ سوچ جا دا دے زر را کشو پلار دے مٹونے ہو بابا هذا تأويل رؤيا من قبل دا زمان دا ما شون والد خوف تابعه بابا ولی سأجیبه ویتا بابا تاسو خود مخفت کے گئے سے باندین خود خاطر آرس بابا فما دا خود دے احسان چی کوی نیرہ بستا بابا فما دا خود دے احسان چی جیل نیرہ بستا بابا پما دا خدای دے احسان دے چی خپل رونے را کرے او دے خپل چی پرونو ملامت جب جب نش رونے او دے خپل حاسدی ملامت شو گا نش حسد کارا شو گا نش جا سر جی حسد کی نفلے کم دیتا ہو کمی مرتبے تا خدای پاتا نو رو مارو حسد خطرناک بی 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 چی چا سر حسد کے قسم دے کدا نیامت دے وائے نشے دا نعمتونه چا ورکړي انسان الله نو چې ته وایې چې دا د مال والے
ددا مال والے دے, ددا حسن والے دے, ددا عزت والے دے, ددا علم والے دے, دا موٹرے والے دے, او دا بنگلے والے دا, او دا زمکے والے دا, نو دا خو سپیرو خودے سر سے جائے کے دا خو پا خودے خیرات کے دا سے خو خودے والے کڑی دی نو ہاں او خوبا کے سا حاسد پر لگ کھولی بل جاتا در نہیں کرے کھولی لے گا کتا دا حسد خطرنا دیر روی خطرنا یور او اخیری کی اوزو حدیث در دوے لیلت القدر پشپا اللہ دا ارچا دعا قبلے او جے کم سڑی پڑے کہ مسلمان تر حاصل دا دعا قبلے او دا پات پا میدان کے اللہ گناہگار بخی فرشتے وی دام پہ گناہگار دے پیدا میں مہتر اللہ بخی او چے رچا پڑے کہ مسلمان تر حاصل دا خلے پا میدان کے نمبر نمرا خطرناک شیر او حسد دیر روی خطرناک شیر دیر خطرناک شیر دیر بار دا بار یہ روی مسلمان تر بار حسد دا وہ خلے مال ورکا وہ آیا پس خیدر جیت غیبتا و طالبے کے ہوئی دلد خلے مال ورکا نصیب کی مال ورکا سے دلد علم ورکا نصیب کی مال ورکا سے دلد بچی ورکا نصیب کی مال ورکا سے دلد عزت ورکا نصیب کی مال ورکا سے دلد مقرر ورکا نصیب کی مال ورکا سے دیتا غیبتا پس خیدر ویلا کا شریعت کے دیئے حسد بلد او ککڑی بھی توبہ ہوا حاسد خطرناک انجام میرے بھی گناہ وہ نہیں حاسد دفعہ وہ حسد خطرناک شیر اللہ لے کے حسد نہ سنے پساوی قربانی کی گئے ہوگا نا او کی گئے بالکل اقامت وقت کے نا تشتا او تو نا او بالکل اقامت وقت کے ناس تخل جیسا لکی لی ناس تمہیں مقابل اور ایک طور کیوں میں تجدہ جبریل ایسا میں جائے ایسا ہم لگو لے رہا دلیل تقاف پتہ نہیں دے دی بیمار دے دیمار حالتی ٹکنے دے اللہ جبر لوگ سے حد ور کی دی تائے عمر گرے دی تندر خاندے رہے مجھے سے بلوم و پاک شوے دے اللہ جبر مقبرت نسکی دی دادا مسئلے تا تو سکر جو مسئلے رہے رفتہ زیادی رہا دادا کوئی دنی مسئلے رہا تاما نظر رہا تو سکر پاس دائی عمر گری دا مسئلے کیا ہوا کرے دے اللہ تعالیٰ دے رہا پیدا کی یوسف ایزا مولی سکر کور تلا اللہ حکم ہوئی اللہ یا حکمائی تو دا اللہ حکم دام بیماری دا فالا جو اللہ دا شفا رب العالمین سوک منی دان دی اللہ تو دا شفا خدا کا دی مجلس سو بیماران دی پر قرون کی بیماران دی اللہ کو لو شفا خدا کا سو قرض دار نے قلم نے اخلاص کی خدا کا سو پریشان اور ٹینشنوں کی پراتے دی اللہ پریشان ہے خوشحال ہو بدل کے ٹینشنوں نے خوشحال ہو بدل کے اللہ دا دنیا دا خیر نصیب کے دا دنیا دا خیر شر دا فتنوں نہ پامن کے اسار مائی دے ستا دی دار والدے بیماران دے دار دے روح صحتوں نہ ورکی او کی چاہتا دشمنے دے اللہ دشمنے والا فروغ بدل کے اللہ کا چاہ اولاد تو ولا نارینا اولاد ور کے خدا ہے مخلوق دا شر نہ مساتے خدا ہے حسد و بغض نہ مساتے دا حاسدین نہ حسد نہ مساتے او دا بغض جان دا بغض نہ مساتے او خدا ہے شریعت دا شر نہ مساتے دا مخلوق دا شر نہ مساتے تسکی مران تا دا شر دا سکی مون نہ مساتے خدا ہے کہ سو تا دا من بچو تا دا من مالون تا سکی مون تا دا سر جوڑے اللہ دے پکی پخپل اور وقت دے دے محفوظ کے ادوار دے خیر نصیب کے او دا نبی رکھتا رب نقش قدم اور وقت کے اخیر وقت کے محفوظ کے من نصیب کے